روزګان کې د ترینکوټ شاروالۍ له لورې د کرونا ویروس څخه د ځان ساتنې په موخه د قران کریم ختمونه او خیراتونه وسول. د ترینکوټ شاروالۍ انجینر نعمت الله بختیار له خلکو غوښتنه کوي چې د کرونا ویروس جدي ونیسي. بختیار وایي عامو خلکو ته یې پاخه سوي خواړه په دې موخه ورکړي چې شتمن کسان د کرنتین پر مهال د غریبو کورنیو لاسنیوی وکړي او د هغوی سره تر خپلې وسې پورې مرستې وکړي. نن مو د قرآن شریف ختم نیولی وو او خیرات وګړه مو دلته کړی وه چې دیني عالمانو مشرانو دلته راغلي وه، ځوانان اشتراک یې کړی وو تر څو پورې اوجز وکړي، خدای ته زارۍ وکړي تر څو دغه ویروس چې راغلی دی، دغه آفت چې راغلی دی، دا په افغانستان کې خصوصا په ارزګان کې او په ټوله نړۍ کې دغه ته یو شفافې داسې. د خیرات څخه هدف دا دی د ښار تجاران، ملي کسان، سکتور خصوصي، هغه باید دوی د یاد ونه باسي دا چې په کور کې پاتې شي کرنتین کې ځانونه خو خپل همسایه د یادونه باسي. په ورته مهال هغه دیني عالمان چې د کرونا ویروس څخه د مخنیوي په موخه د دعاګانو لاسونه لپه کړل او د قران کریم ختمونه یې وکړل زیاتوي چې د هغه ډول ناروغیو لپاره چې درملنه نه لري حل لاره یوازې د الله جل جلاله عبادت دی. دیني عالمانو د ځان ساتنه ضروري وګڼل او له خلکو یې غوښتنه وکړه چې د کرونا ویروس څخه د ژغورلو لپاره د طبي لارښوونې عملي کړي. هر سورت د قران عظیم شان، هر آیات قران عظیم شان چې دی دا بالکل هیڅ شک نه څه پښته چې ولې د دې الله تصدیق کړی. ګوره دا د دنیا معبود د انس جن بلکې د ټولو مخلوقاتو الله دی. په دې مځکه کې الله خپل قانون غواړي، که د الله قانون ونه چلول شي پر هغو باندې الله عذابونه مسلطه کوي، الله عذابونه پر مسلطه کوي. او په دنیا کې به م عذابونه الله وایي مرضونه و عذابونه پر هغه باندې نازل کړم که زما د قانون څه چا اثر ونه لګوي. دا په داسې حال کې ده چې د ارزګان روغتیایي مسؤلینو تازه خبر ورکړی دی چې په دغه ولایت کې په کرونا ویروس دوې پیښې ثبت سوي دي چې د منفي او مثبت معلومولو لپاره نتیجه مرکز کابل ته لیږلې ده. احسان الله ولسمال، شرق راډیو تلویزیون، ارزګان.